تعمل هذا السنو ولد سارة تا وادو مبارك شا ما هذا لو بيجوز خبر صندوق زي أبو إيه سارة مبارك تشا ده وادو دي هه مبارك ولي سري سري دم ديت دم مبارك شا ما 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 زوايم تي كنا يوورك فايت تي الله ساحل بني شنو بلاك شو آو كنا يا ساحل بين كو بھائی ایسا خواہش تھے وای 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 سارا خبر منم ز ولی لوائم کنا یا دا ماشوم دے موبائل آواز تھی ہا یا ماشوم ما ما ول ولی یوزل ما تو سارا صرف نوم والا بس سارا ہائے سر کل تا کن ما پہلے زل نوم اور دل پل بس زوس خوشالیم ما بلا خبر یو سره کوم ملاقات کر لګو ما بل راول اغه موبایل منی دا توس انټی شوی کنه توس واده شوی پوش وی د سټای زت کم شو غ بل راول ما ته دی انټی ویل یار نه دا انټی او رشته دو بچی دی خونټی کنه یس انټی او بل واده کړی پوش مونږ ناجایز اخکارې چې تاسو ما ته دی انټی ویل یا چالو دیوال لو اوس ګورا زور عمر چړیا که زه هر څنګه اندل لګی بلې نه بوې چې زه فیک مالیا تو شکلا ګورا چیرې دغه را ولا ما انټی بیا اونو وای میمو را ولا میمو ها میمو را ولا اوس خبرې کوم میمو څوک دا خور دې دا کوم پروفایل چي دې میمو خټک میمو یار یو شی دے مونږ له ناراضی دا نمونه نیمرا میړه دی واڑی او افریقا دی واڑی اے اے زه میړه نه ما معاف کای پوش می او نا تا مونږ نه معاف کو زکه چې پون کاشته دا خبر ده نا نا ما خو له لاسی لاړل کنا ها نیمرا میړه دی واڑی او افریقا دی واڑی خپل بند کسان ګردا لړګي در باندې منډم دا څه مطلب میړه دی واڑی ما نه رہے تا بل بل جمال دی انشاء اللہ شاہ موسٹ ویلکم برو گپ شپ جوڑ ویلکم بدری بدری جنون یار ما سره خلق ډیر دی کومه له هسپتال نشه مشته چې تاسو سره غپ شپ جوړی بل ایډی را واخلا کنه بل ایډی نه راشم آو کنه اے ساحل راوای نه یو رالی راوای نه پروا نه کین ولی زه تاله و عربی جنې راوالم یو غټه غونته دا څه مو غلطه خبرونه کوي لایډی بیل کیږي اره دی ور سره وای خسته غلط خبر بس دی تکڑا وا خیر دے درے رس پاس پکولاو شی خالی ولی مڑا جو ما پیس دی خالی ولی خالی ولی اے جی نا ایت لک سیٹ تا سخور درا ولا مڑے تنکڑی دی وقتی راسے یار آو کنا تو سان ٹی شرٹ پوش وی نا تا وعدہ کڑا پتہ من سگو زا زا خور را اے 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 تلا اندی لاڑا ش خیر دے لگو سٹ بنا ایت شی زخور دا اللہ گپ تر سلو گو مخ پاس یار شم اے جی مخ خبر دا سارا وری بابا دے سڑے تلا نی ول لاڑی انا دس غلط خبری من لك عند السعودي ما يا ما دس انا دي ولا طاطا مو مي مو را سارا يا سارا كاتاشا مي مو را دوك كوم سارا
یا خو غنیمورا والے یا تے سیٹ تشا یا بائے کا ورے گاگے تو ان کی راضی راشی کنا رسی نیمرا برتا راشا راشا جب لگو اگر افریقہ دی گواڑی لا معلوم ماخ لا برتا ور یلا دی گواڑی میرا جان دی گواڑی لڑکی معلوم مند نیمرا دی گواڑی اوکے لگانا राजा ही पनिशमेंट दे सही रहा राजा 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 قسم پختہ لا قسم کا پلو مدا دی ما اوس لگا نور اشوال مخ کی لگا لیونی موس پورا لیونی شیو یم یس تاوس وا دسی دی دی ما او کار پی خود دی قسم دی دی پزے کی تخپل بچی و ساتیا غبد اللہ خی یس یار ما تا نو کل کل نمون ایرشی یہ سارا سارا نمرا تو ہرا شوی گپ شپ لگا ہوا ہے خپل یار سیریس کیا ہو شوم دل اگل غول اور گلی توبہ توبہ ڈلٹی سے جوڑے کڑے دے رالا اوڑے دے رالا کلاں کم ٹیم اس لیس نہ پوئے گی کنا ما در توچ لگا مصروف ادا بتا سو پوئی نو شونو نی میں مڑے زال تو ادا کی مصروف ہے چا سن مصروف ہے تلا چا ولی ولا دا ایسا خبر کڑا مال اڑ موڑ کو تھنا کسن نے یار انسان صفا خبر سو کو زرا نہ صفا ج نہیں صفا خبر کو خبر خبرو کے خور بدل سوال الکان تنگے بیا ہاں سو تو خدا بس صحیح دے صحیح اول ولا افریقہ تو سم ہینڈ سم خار ماشاءاللہ یار نہ نہ زنیم برو دا دغه دا بل سوکتی کوز افریقی افریقی چې رښتې له لاړ شو دی ډیزاین کرا تا بل اوخه کلین شیپ کو جان نه مړه ای زم واد کوم خو پتا نشته چا سره وکم یار زما سره وګا ای ساحل راځي او اشپاک سوالات جنې سره وکا کنه ولی دو سره ونکو دا کنه اشپاک سوالات اوس تا په نوم دا وای غتا سره مینا کوي او تا په سره کې ستا په تصویر کپ باندې و چیمس کی یا تاګه مونږه سکو چایا نه ستا په کپ کیس کیو ना तो रोसे से ऐसे कचर ये मेरा वाक लेके तस्वीर आने से रश्ते का नहीं था गोरे में का लाइन भी नो तब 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 किसने बुआ करा और रश्ते स्टाउ दावे खो स स स खफगान रह गए यो बल बुढ़िया रख पास जिन खली वाली तब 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 ما ته بخپل خپل ویلې ورڅخه نو سره دې ته ما دې قران دې نشته قسم دې چې ما نه برو وګوره یو خبره زه دې جنکو واتس اپ نه ساتم زما لکان خو خوې زما ساحل ساتم زما ستا ساتم زه دې مينو مينو دا کمینو در دې نه واتس اپ باندې ساتم لا نور چا ای زه دروغم ترخ شاوې دا دې دا شی قسم دې چې دې سره واتس اپ دې دا وې نشته ما سره نشته زه اوس پر دې تاخله مې